ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال تبارك وتعالى في شانه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد وفرقانه الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيكون في أمتي 30 دجالون كذابون يزعم كلهم أنه نبي وأنا خاتم النبيين لا نبي بعدي أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين جناب صدر مجلس حضرت العلامہ
مولانا قاضی عمر خطاب صاحب دامت برکاتهم العالیہ او بدی سٹیج باندې موجود زمون د عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت جید علماء کرام مفتیان عظام شعراء کرام او پام پنڈال کی د پلوڑی رہے پدی دارالعلوم عثمانیہ کے راجمشو غیرتمندو پختنو مسلمانانو رو نن چې تاسو کوم مثالی اجتماع انعقاد کړی دی دا انعقاد د امام الانبیاء خاتم الانبیاء محبوب کبریا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم د ناموس د تحفظ د پارا یو عہد دے او دا عہد اللہ پدی دشت و بیابان کے او بیاد حدیثو او دا قرآن کریم پدی مرکز کے چی دا دی مرکز یو خپل خصوصیت او پاغی کے خالق ارض و سما منگا او تاسو دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ناموس دا تحفظ دا پارا راجم کرو خالق ارض و سما دی کے برکات واچی عزیزانو نن کدیز ہے کہ دا ختم نبوت کانفرنس مقرر دے اور سالانہ مقرر دے ہر کال دا انعقاد کی صد پار کی رنبے دے خبر دا پارا چپ کائنات کی درب نباد منگ باندے دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا محسان دے آغا احسانات دے قوم توروران دی شی دویم خبر ادا چپ کائنات کے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم منگا و تاسو تا کم عقیدہ پریخی دا منگا و تاسو تے کم تصور پریخی دے منگا و تاسو تے دا افکارو او دا اعمالو کم مجموعہ پریخی دا چی دا آغا مجموعی دا افکارو دا آغا مجموعی دا علمونو دا غی منگا و تاسو حفاظت کو او عزیزانو انشاءاللہ زمونگا استاسو دا طولو با اللہ سردا عہدی چی اللہ منگ با دخپل پیغمبر دا ناموس دخپل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اقوالو دا غدا افعالو او دخپل عقائد و دفاع با انشاءاللہ تر روز آخر پوری تخپل مرگ پوری با انشاءاللہ منگا غضرور کو عزیزانو اس خبر دا چه موضوع زمونگا استاسو دا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نباد دعوت ان کے دا نبوت کاغا پاغا ادوارو کی اسود عنسی راغلے کاغا پتیرو ادوارو کی مسلمہ کذاب راغلے کاغا سجاع راغلے کاغا مختاری ثقفی راغلے کاغا یوسف کذاب راغلے او کاغا غلام احمد قادیانے راغلے او کداغ نباد چادا ارادہ و کوشش کروی منگا دا دغٹولو قلقما دا با دا دلائلو کو بنیاد باندکو اگر چی دا ختم نبوت دا عقیدی دا پارا چانا دلیل وقتو شریعت مقدسہ اجازت نہ دور کرے شریعت مقدسہ حکم دالے کہ یو سڑے دعووں کی چما تعالیٰ نبوت را کرے دا محمد الرسول اللہ نباد را کرے نو کچری چاہدت ہوئے چتما تا پخپل نبوت باندے دلیل پیش کا نو زمانگا دو فقہاو فتوہ دادا چچا دن دلیل پا نبوت دا باندے دا امام الانبیاء نبادو اختو دا سریم کافر شو قضا پی طلاق شوا نو بدی وجہ منگ چانا دا دلائل نغوارو لیکن صرف داویل غوارو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکی مکرمی تا تشریف آوری وشوا یعنی بعثت وشو دا بعثت نواخلے ترلسو دیار لسو کالو پوری ومکی زندگی کی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زما استا اعمال جوڑول ما اتا لے جنت جوڑول ما اتا دا پارے عقائد جوڑول ما اتا دا پارے دحور و غلمان تصورات و مخی تکلیو ما اتا دا پارے اللہ تا دا عرض کلو چی پروردگارا دا امتیان زما ٹول کاغا قریش دی کا عرب دی کا عجم دی دا ٹولی دنیا انسانان ہوتا اللہ تازم مبعوث کریم رب کریمہ دا ٹول اللہ جنت کے مقام ورکا بیا مدنی زندگی دا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم ورپسی لسکا لرا روان دا آغا مدنی زندگی زما استاد خدمت تفارا
ما او تا د پاره پیغمبر احد تلارو ما او تا د پاره پیغمبر بدر تلارو ما او تا د پاره پیغمبر حنین تلارو ما او تا د پاره امام الانبیاء احزاب تلارو ما او تا د پاره امام الانبیاء د حدیبیه موقع تلارو ما او تا د پاره امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم د فتح مکه په موقع باندې زغره واچولا تورې راواغستا ډالې راواغستو او په سر باندې خودله غولو د دې امت د دفاع لپاره د دې امت د عقاید او تحفظ لپاره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تکلیفات برداشت کړو چې دغه تکلیفونه راغلل تکلیفاتونه بعد اسود عنسی را پاسېدو بیا مسلمه کذاب را پاسېدو مسلمه کذاب سره د اسلام په تاریخ کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په درویش کال زندګۍ کې چې څومره جنگونه د کفارو سره شوي دي مشرکینو سره شوي دي یهود د قریظه د بنو قریظه یهود د بنو نذیر سره جنگونه شوي دي بنو قینقاع سره جنگونه شوي دي نورو اطراف عالم کې چا سره جنگونه شوي دي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پاغي کې د صحابه فوج کې په ټول درویش کال زندګۍ جنگونو کې صرف 259 کسانو ته شهادت ملاو دي او کافران 759 مردار شوي دي لیکن کله چې د ختم نبوت مسله راغله د ابوبکر رضی الله عنه دور دی حضرت ابوبکر په دور کې چې کله مسلمه کذاب سره د یمامه په جنگ کې د یمامه په میدان کې جنگ چالو شو جنگ د امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم د ختم نبوت د عقیدې د پاره د تحفظ د عقیدې د پاره د یمامه په میدان کې صحابه کرامو صفونه برابر کړو مسلمه صفونه برابر کړو داسې یو جنگ چالو شو داسې یو جنگ چې دنیا هغې ته حیرانه وه په هر طرف باندې دوړې الوزي هر طرف باندې وابېلا ده چغې چالو دي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم 1200 صحابه او تپاغي کی شهادت ملاو دے دا د اسلام په تاریخ کې هغه لومبنی جنگ دی چې دومره صحابه کرام وتا پاغي کی شهادت ملاو شوی دی او د مسلمان هغه مرداران کوم چې د نبوت په دعوه باندې په مسلمان ایمان راوړو پاغي کې سکم 28 کسان مردار شوی دي گویا یو ځای کې عقیده د ختم نبوت راغلا بل ځای کې عقیده د توحید راغلا یو ځای د لات منات او عزا سجده کوونکي سره جنگ دی په بل ځای کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم صرف د ختم نبوت د یو عقیده انکار دی نو چې کله د لات منات او د عزا او داسې ورسره یهود او کاوشونه د یهودو تربګرۍ داغي دشمنۍ داغی غزور او داغی غوابیلا او غوغا د اسلام خلاف داغی را جمع کیدل کم ځای کې چې هغه وي په درویش کاله کې صرف 200 یو کم شپېته صحابه ته شهادت ملاویږي او په درویش کاله کې صرف 200 یو کم شپېته کافران مرداریږي لیکن چې کله مسله صرف د ختم نبوت د عقیدې راغله 1200 صحابه ته شهادت ملاو شو 28 کافران په ځمکه کې دنه مردار او خسران کې پریوتل دا مسله د عقیده ختم نبوت وا او عقیده ختم نبوت دا د امت لپاره یو لازمي شی دی بلکې زموږ فقهاو یو فتوا موجوده ده اوسم دا فتوا موجوده ده هر دارالفتاء ته یو استفتاء ولیکا هغه کې ولیکا چې یو سړی وایي چې زه مونږ کوم روزه نیسم زکات ورکوم د حج ادایګي کوم د اسلام ارکان د اسلام احکام د قران ټول آیاتونه منم احادیث ټول منم ټول انبیاء منم ټول رسولان منم امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم منم لیکن په عقیده د ختم نبوت باندې نه پوهیږم دا نه پیژنم چې عقیده د ختم نبوت څه شی دی هر فقیه نه تپوسو کا هر مفتی نه تپوسو کا هر عالم نه تپوسو کا هر محدث للارشا هر مفسر للارشا هغه متا ته په دې باندې فتوا درکړي چې کوم سړی وایي زمونږ کوم کوم سړی وایي زه روزه نیسم کوم سړی وایي زه زکات ادایګي کوم کوم سړی وایي زه احکام اسلام ټول منم کوم سړی وایي زه قرآن ټول منم کوم سړی وایي زه احادیث ټول منم کوم سړی وایي زه دا امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم منم په روز آخرت زما ایمان دی او زما په ټولو انبیاءو ایمان دی ټول منم لیکن په مسله د ختم نبوت باندې نه پوهېږم فقها وایي دا سړی لا
بلاشک کافر دے اس سوچو کا کچری او سڑے منگا او تاسو تا اعلان شي منگا او تاسو سیاسی جلسے دا پارا ہر چوک ترسو ہر چوراہی ترسو منگا او تاسو دا خپل حقوق دا پارا ہر زی ترسو لیکن کہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دا ختم نبوت مسئلہ راغلا نو کنن چر پدی جمع غفیر کے تاسو پدی انداز واندی موجودی ہے زماد دا اللہ پزاد قسمی عزبم دا اللہ دربار کے فرشتے ولاڑی او تاسو پدی راتک واندی با اللہ پتاسو واندی فخر کئی کہ دا زماد محبوب دا ختم نبوت دا عقیدے دا پارا دا ٹول راجب او دا سہر ناس دی او تروسا پوری پخپل پل زائے ناس دی او عقیدہ دا ختم نبوت او ریدو دا پارا راجب دی انشاءاللہ پدی بتاسو دا جنت میں لاوی گی او عزیزانو دام ذہن کے لئے نکے دے دا خبرہ چلا دے دے سمر علماء ناسری دا سمر صلحہ تشریف فرمالی کدا شعرا دی یو یو نتپوسو کا چتوز دے زی تراغلے دے زی ندے کم خواہ سفر دے علتا ندے کم خواہ سفر دے آغا زی ندے بیا کم خواہ سفر دے بیا دا آغا زی ندے کم خواہ سفر دے یقیناً تاسو تداویل خوارم تاسو تبدی کی یو مزگار نمیلاوی گی دا طول آغا دی چدا دا محمد الرسول اللہ دا ناموس نپار راجہ علی او دا محمد الرسول اللہ دا ناموس نپارا دا پیغمبر صحابو پل سرون قلمون دا پیغمبر صحابو پل بچی قربان کری دی پیغمبر صحابو پل بیبیان قربان کری دی پیغمبر صحابو پل زندگی قربان کری دی لیکن دا محمد الرسول اللہ پا ناموس باندی یو آنچ راوستوتے نرے پریخے چی دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کما قدم لرا کری دا کم تحفظ چلے را تخولے دے کما قائدے را تخولی دی کم ناموسی دے باغی باندی دچا یو داختے یو سرے نرے پریخے او انشاءاللہ پدی اخیری دور کے بمونگم سوک چرے نپریخ دو انشاءاللہ او زمال کرو تا اکثر بیانوں بار بار بیانوں ہر زید ختم نبوت اجتماع کے بیانوں چیدہ قادیانی صرف زما استا پیغمبر سر دشمنی ندا زما استا رب سر ام دشمنی دا زما استا پیغمبر سر ام دشمنی دا زما استا دا پیغمبر صحابو سر ام دشمنی دا ما اتا سر ام دشمنی دا او تردی حد پوری دا چی پر دنیا دا کفر کے یو کافر کاغ ہندو دے کاغ مجوسی دے کاغ سکھ دے کاغ عیسائی دے کاغ یہودی دے کاغ بدھسٹ دے کاغ چینیز دے کپرتگش دے کبل دے طول دنیا کے اگرزا کاغد حبشو دا افریقی او کفار لی طول دنیا کے اگرزا دا سے کنزل زما رب او زما پیغمبر او زما دا پیغمبر صحابو تا یو کافر ندی کری کم چے قادیانی کری دی دا قادیانی کتاب اسلامی قربانی کی عبارت موجود دے چے قادیانی وی چے ما سر اللہ زنا کری وا الفاظ موجود دی ہر زیمون وایو ببانگ دوہلی وایو ورسردام وایو قادیانیت پوری دنیا میں قادیانیت کے جو بھی مراکز قادیانیوں کی جو بھی پوپ پال اور پادری موجود ان کے جو بڑے موجود دنیا کے کسی عدالت میں بھی ہمیں چیلنج کر جائے پاکستان کے کونے کونے میں چاہے سیول کورٹ جانا پڑے چاہے سپریم کورٹ جانا پڑے چاہے ہائی کورٹ ان کو جانا پڑے چاہے پاکستان کے کسی تھانے میں ان کو جانا پڑے چاہے سیشن کورٹ میں جانا پڑے ہمارے خلاف رٹ دائر کرے کہ یہ مولوی جھوٹ بولتے ہیں عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کی یہ مولوی جھوٹ بولتے ہیں ہمارے عقائد کو جھوٹ بیان کرتے ہیں ہم ثابت کریں گے تمہاری کتابوں میں جو کہ پاکستان میں چھپی ہے یا ہندوستان میں چھپی ہے یا یورپ میں کسی جگہ چھپی ہے لیکن تمہاری کتابوں میں تمہارا یہ عقیدہ موجود ہے کہ تمہارا یہ عقیدہ موجود ہے کہ میں نے اپنے آپ کو محسوس کر لیا کہ میں لڑکی ہوں سوچنے لگا جب میں لڑکی ہوں میرا شوہر کون ہے تیری کتاب میں عبارت تیری ضلالت والی عبارت وہ موجود ہے کہ رب کریم میری چارپائی پہ آیا میرے ساتھ رجولیت کی طاقت استعمال کر دی سادہ الفاظ کسی بھی کونے میں تم جاؤ پوری دنیا کفر دنیا قادیانیت کو ہمارا چیلنج ہے وہ جائے کسی بھی عدالت میں ہمارے خلاف رٹ دائر کرے
हम साबित ना कर सके, रब काबा की कसम हम लिख के देंगे हमें गोली मार दी जाए। लेकिन अगर साबित कर सके और साबित करने के लिए 24 घंटे हम तैयार हैं। सासुद इज्तिमा की द कॉलेज of student राशि, द स्कूल of student राशि, ताजिर रापासी, मौलाना सेब रापासी, यो तालिब इल्म द मदरसे रापासे दो, यो जमींदार द पटिया रापासे दो, अगर द कादियानी दा इमारत कमज़े मौजूद है, किताब मौजूद, इमारत द कादियानी दे इनकार की दा इमारत जमाने दे माता सो तमख की हुए सिर्फ जना जमादा टोल मलगरी वाली कली दर के बदी चौक की मुंगुद्रा वही मुंग पर गोलो बांधी सुरी सुरी कई इंशाअल्लाह मुंग मख न राड़ो निकली दर गो हमारा खून माफ और दुनिया कुफर में किसी में ये जुर्रत नहीं मेरे पैगंबर को गाली दे। मेरे पैगंबर को गाली भी मिर्जाई की किताबों में मौजूद हो, मेरे पैगंबर के सहाबा को गाली भी मिर्जाई की किताबों में मौजूद हो। मेरे पैगंबर से पहले जितने अंबिया कायनात में आए अक्सर अंबिया के बारे में गालियां भी मिर्जाई की किताब में मौजूद हो। मिर्जाई की किताबों में जितनी गालियां तमाम अंबिया को मिर्जाई की किताबों में जितने बकवासात अंबिया के खिलाफ मौजूद है, अल्लाह की कसम आप जब इबारत को देखेंगे मसरे उमर रागे मा तेरे तासो द कादियानियत खिलाफ सख्त लहजरा तासो हर के सख्त खबर कवे मा और दवे लगराशा किताब गोरा इंटरनेट बांधने में द कादियानियत अकायद और तरावियस्तई द कादियानानो वेबसाइट में और तकोला उकड़ो या पावे की कादियाने नास्तो नागे इबारत द पखपल वगो औरेदल अवल में मा तवे ढेर सख्ती के कसम दे ब्यादा से रफेदो मा तवे जमाने द अल्लाह पजात कसमी उस इजाजत का कादियाने खाया सर्द कलमों मा और तवे में आलमी मजलिस तहफ्फुज़ खत्म नबुवत कचरे द सर्द कलमों कार को लो ननन बप दुनिया के द कादियानियत दा से बेखनी न वशवे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आलमी मजलिस तहफ्फुज़ खत्म नबुवत कानून पलास के ने अगस्ते द पाकिस्तान ला तलावई द पाकिस्तान कानून तलावई जमात पाकिस्तान तो प्रोविंशियल असेंबली के जमात पाकिस्तान तो सुप्रीम काउंसिल के जमात पाकिस्तान नेशनल असेंबली के द पाकिस्तान पर सिविल कोर्ट सेशन कोर्ट हाई कोर्ट के और पसे सुप्रीम कोर्ट के इस्लामी नजरियाती काउंसिल के जे कम ज़ैदला किताब मौजूद हुई बागी के भाई इंशाअल्लाह 1974 आर्टिकल 3 लांदे 106 260 लांदे चिकम तरामीम शिविदी दागे मुताबिक आलमी मजलिस कार कई और 1984 की 298 बी और सी लांदे कम तरामीम शिविदी मुम दागे मुताबिक कार कऊ इंशाअल्लाह हमारा दावा रहा और हमारा वादा रहा जब तक के पाकिस्तान की सरजमीन को कादियानियों से पाक नहीं करेंगे इंशाअल्लाह हम चैन से नहीं बैठेंगे। इंशाअल्लाह बेशुमार कादियानियों की हम ये कहेंगे कादियानी तुम धमकियां देते रहो तो तुम कह रहा कवा तो शैतानी करते रहो बदमाशी करते रहो किसी भी जगह हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा करते रहो लेकिन जब तक हम जिंदा रहेंगे इंशाअल्लाह अपने पैगंबर के नामूस के लिए मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उम्मत के लिए कितनी सख्तियां बर्दाश्त की, उम्मत सख्ती बर्दाश्त न कर सका तो फिर हम बेगैरत रहेंगे। लेकिन इंशाअल्लाह हम गैरत की ललकार को लेकर दुनिया कुफर के किसी भी कोने तक तेरा ताक़ुब इंशाअल्लाह करते रहेंगे। इंशाअल्लाह कौ बटोल ताक़ुब करें इंशाअल्लाह न टोल लासरी उचत्ता सोला सुनख कदरी टोल ताक़ुब को करें इंशाअल्लाह दुनिया कुफर कादियाने चीज दुनिया कम गुट तौर सिमुं बे ताक़ुब को इंशाअल्लाह और जुमुंदा आवाज सियासी आवाज न रे
زمونږ د اواز دا یو سیاسي اواز نه دی دې کې یو سړی وایي زه عوامي نیشنل پارټۍ کې یم زمونږ د کارکون دی او زمونږ د سینې د زړه سر دی یو سړی وایي زه مسلم لیگ کې یم زمونږ د زړه سر دی یو سړی وایي زه تحریک انصاف کې یم زمونږ د زړه سر دی یو سړی وایي زه جمعیت علما کې یم زمونږ د زړه سر دی یو سړی وایي زه جماعت اسلامي کې یم زمونږ د زړه سر دی یو سړی وایي زه پاکستان پیپلز پارټۍ کې یم زمونږ د زړه سر دی یو سړی وایي زه تحریک استقلال کې یم پښتونخوا ملي آوازې کې یم یو سړی وایي زه د شیرپاو ګروپ سنوم دی قومي وطن پارټي کې چې په هر پارټي کې دی دا به زموږ وعده تاسو سره ان شاء الله د محمد رسول الله د ناموس لپاره د عالمي مجلس تحفظ ختم نبوت رکن دی به هر صورت جوړې دی شي ان شاء الله تعالی مونږ تاسو ته سیاسي انداز لنه یو راغلي مونږ تاسو د دې ځای ناس په سیاسي انداز نه یو ناس لیکن ورسره دا ویل غواړم که چېرې عالمي مجلس سره ملاتړ ونه کړو د پلو ډېری مسلمانانو یا د ګردو نوا مسلمانانو یو خبره ډېره په زړه سره او یو خبره ډېر په سینې سره او د زړه په غوږونو سره ضرور واورئ که چېرې تاسو عالمي مجلس سره ونه درېدئ او عالمي مجلس کومې مطالبې کوي د قادیانیت د جنازې استو دپاره تاسو ورسره د قانون دایره کې ونه درېدئ قسم د قیامت په ورځ به ستاسو ګریوان وي زموږ لاس به وي نو چېرې به دا کوشش نه کوو چې زموږ لاس ستاسو ګریوان ته قیامت په ورځ ضرور رسي هغې نه مخکې مخکې به ملګرتیا کوو که نه انشاءالله ټولو وایي ملګرتیا به کوو که نه انشاءالله اوس تاسو ته یو خبره کول غواړم او د دې خبرې ابتدا به دې ځای نه وکړم چې په لندن کې د دې یو عبادتخانه وه د قادیانانو زه ورته لاړم لندن سره نږدې بریډفورډ یو ښار دی مشهور ښار دی یونیورسټي هم ده په ډېره لویه او یونیورسټۍ ته هم زه تللی وم هغه مرکز د دې ته چې لاړم د قادیانانو ما څه کتابونه راواغستل ما هغه قادیاني ته ویې مې د دې کتابونو ډېر شی کتابونه مې شل کتابونه ما سره اوس هم ګاډي کې یو څو د هغې پراته وي هلته نه میلاوېدل ما ورته وی قیمت ووایه هغه وی موږ د کتابونو قیمت چانه نه اخلو زه حیران پاتې وم چې دا کتابونه که زه پاکستان کې چې دا کم مې راغستې وي دا اخلم نو ما نه پاکستان کې به دې کم از کم 5-6 هزار روپۍ اخلي او دې ما نه په لندن کې خو دې غټ قیمت جوړېږي پاونډس کې دی دې ما نه پیسې نه اخلي الټا هغه ما ته دا ووایي که ته لږ اکموډیشن اختیارول غواړې مونږ درله درکولی شو یو کال وای شپږ میاشتې وای 10 کاله وای 15 کاله وای ستا د اوسېدو انتظام مونږ اخیستل غواړو مونږ درکولی شو تاله دا فیسلیټیز که چېرې ته راشن وای راشن به زمونږ د طرف ته وي که چېرې ته وای چې ټرانسپورټیشن نو ستا ټرانسپورټ به زمونږ د طرف نه تا ته الاؤډ وي یعنې ګاډی درکوو بنګله درکوو کور درکوو ورسره پیسې درکوو ورسره خوراک او څښاک درکوو ته صرف دلته اوسېږه ما په خپل زړه کې وی که چېرې دې ماله دا خرچه کول غواړي نو دې د میاشتې کم از کم 15 لکه روپۍ په ما خرچ کول غواړي بیا د دې نه علاوه دې ما ته وایي څومره کتابونه دې په کار مې هغه فري درکوم ما ورته وایي دا کتابونه چې ته ماله فري راکړې هر چا له ورکړې وایي چې څوک دلته راغې ټولو له مونږ فري ورکوو مونږ د مذهب پرچار فري کوو ما وایي د ورځې خو ستاسو د کتابونو خرچه کروڑونو روپۍ ته رسي دا چې تاسو فري ورکوئ د دې انکم د کوم ځای نه راځي هغه ما ته وایي د پاکستان په مسلمانانو دې الله رحم وکړي هغې زمونږ پراډکټس چلوي دا هغه پراډکټس چې څومره فایدې راځي څومره نفع راځي هغه زمونږ کمیونټي ته راځي او په ټوله دنیا کې مونږ په هغې د خپل مذهب پرچار کوو زه حیران پاتې شوم ما وی الله زما مسلمان ورور شیزان جوس را واخلي مینګو جوس خولې ته واړئ پوهه نه دی دا د قادیانیت او د سور متیازې دي زما ملګری زما ورور پوهه نه دی دی اورنج جوس را واخلي دی خولې ته واړئ دا د قادیانیت متیازې دي او دا متیازې د محمد رسول الله صلی الله صلی الله علیه وسلم د ناموس خلاف استعمالیږي الله دې یمن جوس را واخلي الله دې په رمضان کې کیچپ د قادیاني را واخلي الله دې په رمضان کې کیچپ د قادیاني اچار د قادیاني را واخلي الله دې دواخانې ته لاړ شي د قاضي دواخانې ګولۍ را واخلي الله دې بازار ته د کریاني دکان ته ورشي شان آټا را واخلي الله دې د کریاني دکان ته ورشي شاهنواز ټیکسټایل مل د هغه پراډکټس یو شی را واخلي الله دې بازار او مارکیټ ته لاړ شي میلې ته لاړ شي شاتاج شوګر ملز د هغې پراډکټس را واخلي پروردګاره دې
स्टेबलाइजर लगई या दे उजरा के स्टेबलाइजर लगई यूनिवर्सल द बाजार न रावाखली परवरदिगारा द खजा द मोर द खोर कपड़ी विंजी द कपड़ी विंजी पर कम से बदे मुंस गई राजा सोप बाजार न रावाली परवरदिगारा दे कोर की मिलमनूर तैयार है गई जाल तरकारी पखई रब करीमा दे जायका घी रावाखली अल्लाह दे परे बनस्पति रावाखली परवरदिगारा दे कर द पैव जरूरत है अल्लाह दे संगम दूध रावाखली रब करीमा चिदे की कम शे दे राखली परवरदिगारा साद पैगंबर बनामूस बांधी चाड़ा राकागी रब करीमा जमा दारूर पदे वली ने कोया पोईगे पे खबर बांधी कता दे की कम शे बाजार न रवागस्तो او تاغه استعمال کو دغه استعمالولو سره دغه څومره پیسې دي دا قادیانی لاړې قادیانی دغه په ذریعہ باندې زما استاد پسمانده علاقو نه معشوق او نوجوان راوچت کی ینگ جنریشن راوچت کی هانزو یونیورسٹی ته بوزي سکاټلینڈ گلاسگو یونیورسٹی ته بوزي پاکستان یونیورسٹی ته بوزي اعلی تعلیم پیدا کوي چې هغه اعلی تعلیم کی هغه پکا قادیانی جوړ کی سبا زما په کلیدي اسامو باندې ناسي او زما په عقیده باندې چاړه راکاږي او زور ته خوشالېږم نو عزیزانو دا تپوس کول غواړم چې د محمد رسول الله د ناموس تحفظ والا عقیده باندې چاړه مونږ راکاږله کرام نه کاږله ټول وایي مونږ راکاږله که نه نو مونږ خو کم از کم دا کولی شو چې دې علماو تاسو ته دې ځای کې یو اشتهار لګولی دی چې په دې کې لیکلي دي چې دا شیزان کیچپ دی دا شیزان اچار دی دا شیزان جوسز دی دا سمرقند سیرپ دی دا سنگم دودھ دی دا راجا سوپ دی دا ذائقہ گھی دی دا پرل بناسپتی دی دا اوسیس کوریر دی دا یونیورسل سٹیپلائزر دی دا د قاضی دواخانه ګولۍ دی دا سنگم دودھ دی دا شاهنواز ټیکسټایل میلز دی دا شاتاج شوګر میلز دی دا ورپسې راځه دا بیټا پایپ دی دا رومي ټریول دی دا ورپسې राजा दा परल बनस्पति दे दा जायका घी दे रब करीमा दा साद पैगंबर द दुश्मन दी रब करीमा नन बाद बनमुंगा दा पखपल दुकान के खर्चो और रब करीमा नन बाद बनमुंगा इस्तेमालो मंद दुकानदार मरायता लास ना चो लेकिन अल्लाह दा बाइकाट कोले शु कि जुमन बचे जुमन बलगरे चा सर बस के नास्तम चा सर फ्लाइंग कोच के नास्तम चा सर रक्षा के नास्तम चा सर चिंची के नास्तम चा सर जास के नास्तम अल्लाह चा सर पलाल रवामिन दा दावत ورکول شم نو د خپل پیغمبر د پاره دا دعوت ورکو ټول وای په ایمان وای اسلاسونه کتلی ټول په ایمان وای دا وای ورکو ان شاء الله دعوت مونږ به داغه د پای د مصنوعات مکمل بایکاټ کو ان شاء الله چا د پاره محمد رسول الله د پاره چا د پاره یو ځل بیا وای چا د پاره یو ځل سم تیز وای چا د پاره هغه پیغمبر د پاره چې کله د قیامت په ورځ باندې نفسي نفسي عالم ویر سره ارخوا منډوي قران کریم ذکر کوي یوم یفر المرء من اخیه وامه وابيه وصاحبه ارفع راسك يا حبيبي میرے محبوب سر اٹھا تیری کیا آرزو تیری کیا تمنا ہے عرض کریں گے اللہ میرے پروردگار میری ایک ہی تمنا اللہ میری ایک ہی آرزو رب کریم میرا ایک ہی سوال ہے میری تمام امت کو جنت عطا فرما وائی سبحان اللہ رب کریم دربار کے ویو سوالی اللہ زما امتیان جنت تبوزا نو امتی چیزان نو امتی جوڑ کرے نو جنت تبزی نو من بزان امتی جوڑو چی پروردگارا سا محبوب پیغمبر دا ناموس دفارا سلیرش گھنٹے با من دی علماء سرا انشاءاللہ چی دی کما قربانی واری رب کریمہ ہتکڑی آ جائے اللہ بیڑی آ جائے اللہ تخت دار پہ لٹکنا بھی پڑے پیغمبر کے ناموس کی بات کو نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ نہیں چھوڑیں گے نا انشاءاللہ خدا تو وہی اگلا سوچر گئی نو اپنی دکان انشاءاللہ بس پدی الفاظ و اکتفا کوم استاسو دا ضمیر آواز انشاءاللہ ما اولیدو
تاسو د ضمیر आवाज تاسو الله سره وعده وکړه لاس مو اوچت کړو الله سره تاسو وعده وکړه دا تاسو د ضمیر आवाज دنن نه جوړ شو دا چې کله سملي ځان سره ودا عقیده یادې کله چې بازار کې ګرځي هر چا سره ودا عقیده ډیسکس کې کزه د کرکټ خبري خلکو سره کول شم زه خلکو سره د فلمونو خبري کول شم زه خلکو سره د کبډي خبري کول شم د فوټبال خبري کول شم یا د نور انټرنیټ او په 3G او په یو سیده او په بل سیده د یو سیده انسایکلوپیډیا باندې خبرې کولې شم ساينس ټیکنالوژي باندې خبرې کولې شم نو کم از کم د ورځې یو لسو کسانو سره د محمد رسول الله د ناموس خبره هم کولې شم ان شاء الله کوم کنه ان شاء الله دا به وعده یې ټول ان شاء الله وایو به هر ځای کې به وایو چې ختم نبوت نه مړه جواب نه کوم جواب خو زه تاسو ته ګورم قسم دې کې یو आवाज راويستو نو د پیښور موټروي بم کراس کوي که تاسو صحیح आवाज راويستو نو موږ عقیده سي چې ختم نبوت نه مردا خو ورته چې نو زما आवाज په د لوډ سپیکر ورته ختم نبوت موږ هر ځای وایو ختم نبوت هر ځای وایو ختم نبوت गुलिस्तान में जाकर हर गुल को देखा गुलिस्तान में जाकर हर गुल को देखा न तेरी सी रंगत न तेरी सी बूए गुलिस्तान तनारू बाग तनारू अल्लाह मुंदेर कुल नौली दल दाम बियाओ पशदल के लेकिन परवरदिगारा यौ यौ नबी मुंगा उलिदो लेकिन रब्बे करीमा जब तेरे महबूब की बारी आई अल्लाह तेरे महबूब को ऐसा पाया कि कायनात में उन जैसा किसी को नहीं पाया व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।